بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم او وخت مو په خیر. نن شنبه ده، د روان لمریز کال د اسد یا زمری دیارلسمه او د 2013 میلادي کال د اگست څلورمه په سر کې د څو مهمو خبرونو سره کې. د سیګر اداره وایي طالبان خپل حاکمیت یو څه پراخ کړی دی. گزارشات دیگری که خودشان تفتیشایی را که خودشان انجام میدن بسیار دقیق است. پکتیاوال په حکومت نیوکه کوي چې جماعت د بریدونو مخه یې نه ده نیولې. اودوی ملی، نه امنیت ملی، هیچ کدام به کمک ما نمودن، نه امبولانس رسید به شما. او په روسیه کې د هلیکوپټر لوېدو په پیښه کې 18 کسان مړه شوي. دا خبری ټولګا په هممهاله توګه په آریانا نیوز، آریانا او دغه ټولنیزو شبکو کې ګورئ. زه زمریالی عباسین یم. د افغانستان په بیا رغونه د امریکا د څار اداره یا سیګر وایي د وسلوالو طالبانو او سختدریځو ډلو د حاکمیت ساحه پراخه شوې ده. د دغې ادارې د معلوماتو له مخې وسلوال مخالفین همدا اوس د افغانستان په 1.5% خاوره واکمن دي، چې د تیرو دریو میاشتو په پرتله 1% زیاتوالی ښیي. سیګروایي افغان حکومت که څه هم د وسلوالو مخالفینو د چټک پرمختګ مخه نیولې، خو نه دي توانېدلی چې د خپل حاکمیت ساحه پراخه کړي. د افغانستان په بیا رغونه د امریکا د څار ادارې په تازه رپورټ کې راغلي چې وسلوالو طالبانو او نورو سختدریځو ډلو په تیرو دریو میاشتو کې د خپل حاکمیت ساحه 1.5% ته لوړه کړې ده. د دغې ادارې د معلوماتو له مخې وسلوالو طالبانو درې میاشتې وړاندې د افغانستان 1.5% خاوره کنټروله. سیګار وایي چې د ولسوالیو په کچه وسلوال مخالفین 18.5% کې ولسوالۍ تر خپل کنټرول لاندې لري. از 400 ولسوالی غیر از 11 ولسوالی که او را گروپ های دشمن به تهدیدات میکشانه و ما هم در اونجا گاه و ناگاه عملیات داریم، دیگه هیچ جای پیش از اون نیست. سیگار وایی چه افغان حکومت وسلوال مخالفینو در چرتک پرمختگ مخنی، ولی خون ندهی توانه دلائی چی دخپل حاکمیت سها پراخه کردی. اروزگان، کندوز، هلمند هغه ولایتونه خودل شوی چی دی سیگار په باور زیاتر ولسوالی او سیمه د وسلوال و طالبانو پا واکی دی. صرف د قوتونو په مقابل کې وسلوال ځواکونه تاب نه لري د ترور انتحار د منع ښودنې له تاریخ نه په مخ باندې دي. افغان چارواکي د سیګار رپورټونه په زیاتره مواردو کې له حقیقت څخه لرې ګڼي، خو د افغانستان د روڼتیا بنسټ مسؤلین چې له سیګار ادارې سره په څېړنو کې مرسته کوي وایي چې د سیګار رپورټونه په واقعیتونو ولاړ دي. اطلاعات را جمع‌آوری میکنن به شکل بسیار دقیق با تمام اسناد و شواهد و عکسایی که جی پی اس داره و بعدا نیره با سیگار شریک میکنیم که اونا از طریق باز گزارش‌های خود را میسازن. همچنان گزارشات دیگری که خودشان تفتیشایی را که خودشان انجام میدن بسیار دقیق است. دب دا سال که ده چه ده ملی دفاع وزارت مسئولین وایی چه ده ملی دفاعی ځواکونو ملی ستراتیژی اتیاب سلوک عملی کرده او افغان ځواکونه د وده او پرمختګ په حال کې دي. پکتیا کې د تیرې ورځې برید د قربانیانو کورنۍ په محلي چارواکو نیوکه کوي چې د دغه برید په مخنیوي کې پاتې راغلل. دیني عالمان په مقدسو ځایونو بریدونه حرام بولي او له عالمانو غواړي چې په دې اړه خپل دریځ روښانه کړي. په ورته وخت کې په پکتیا کې د هغو کسانو مړي خاورو ته وسپارل شو چې پرون په یوه جومات په ځانمرګې برید کې یې خپل ژوند له لاسه ورکړ. فریدالله احمدزی په دې هکله رپورټ درکوي. د جمعې پر ماسپښین دوه تنه بریدګر چې د ښځو جامې پر تن وې دې جومات ته راغلل. لومړی یې د دې جومات دوه تنه ساتونکي پر ډزو وویستل او وروسته د نن جومات ته راغلل چې دلته یې ځان ته چاودنه ورکړه. څلور دېرش تنه لمونځ کوونکي په دې برید کې وژل شوي او له سلو زیات ټپیان دي. د قربانیانو د کورنۍ غړي پر حکومت نیوکه کوي چې امنیتي مسؤولین د دې برید په مخنیوي کې پاتې راغلي. حدود 78 نفر ما شهید داریم، د حدود 100 نفر ما زخمی داریم، از 100 هم بالاتر ما زخمی های ما زیادتر است. دیگه که شما در انفجار با خودم دیگه ایش انفجار با بیاد از خوش خودم از بین برده. د خواجه حسن د کلی قومی مشران وایي د پکتیا امنیتي چارواکي د دې پیښې په مخنیوي کې ناغېړي کړې او د ټپیانو په لېږدونه کې هم همکاري نه ده کړې. د کجا حکومت وجود داره؟ د کجا حکومت یاست؟ آیا یې لکه ننګ لکه شرم نیست
که یک مقامات دولتی که ما خبر بودیم. وقتی که تو خبر بودی تو بخش از یادسر پیگیری نکردی. اردوی ملی، نه امنیت ملی، هیچ کدام در کمک ما نمودن. نه امبولانس رسید به شما، نه دیگه. ما دیگه باید حکومت باید خیلی توجه به این چیزا باشه. خود پکتیا امنی قومندانی در خلق و دا اداره دوی چی گنی در دقیق برید پاره مخ که معلومات موجود بود. نفدی خاطر من پلیسو تا اجازه ور نکرشو چی در تیم برسی محل دی واقعی تلار شی و آقا برسی کی او پزیمن که لدوی انور چرنه هم تر سره کی. دینی عالمان هم په مقدسو ځایونو کې دا ډول بریدونه ناروا بولي او د نړۍ پر عالمانو غږ کوي چې دا ډول بریدونه پر وړاندې خپل دریځ روښانه کړي. تمام علمای اسلام خواهش می اینه که فتوا صادر کنن و بدون ترس و بدون حراس برای تمام مسلمان ها بگوی تا امروز اشتباه کرد. په ګردیز کې د دغه برید مسؤلیت تر اوسه کومې وسلوالې ډلې پر غاړه نه دی اخیستی. خود هیواد په نورو برخو کې دې ته ورته بریدونو مسؤلیت د ایش ډلې پر غاړه اخیستی دی. د سولې ولسي غورځنګ د اعتراض خیمه د اروپایي ټولنې مخې ته یوړه. دوی اروپایي ټولنې ته د هغو تصویرونو ټولګه وسپارله چې په افغانستان کې روان تاوتریخوالي دردناکې کیسې بیانوي. دغه کاروان تر دې مخکې د پاکستان، ایران، امریکا او برټانیې سفارتونو مخې ته د اعتراضونو خیمې وهلې وې. د سولې د ولسي غورځنګ غړو خپلې هیلې لا نه دي بایللې. دوی د برېټانیا د سفارت له مخې خیمه ټوله کړه او د اروپایي ټولنې مخې ته یې ودروله. دوی اروپایي ټولنې ته د افغانستان د تاوتریخوالي زړه بلنوونکي انځورونه وسپارل او غوښتنه یې وکړه چې په افغانستان کې د سولې لپاره جدي هڅې وکړي. افغان ولس څونه ځورېږي د هغه لپاره نن د اروپا اتحادیې ته راغلی او دغه د انځورونو البوم د پیغامونو سره یو ځای دوی ته سپارو. د سولې د کاروان غړي وایي چې پاکستان او ایران سفارتونو د دوی اعتراضونه بابزه وګڼل او هیچا یې غږ ونه اورید. پاکستان او ایران چپ ماندن، هیچ چیز نگفتن که اونجا ما تظاهرات خودم نزد سفارتخانه اونا کردیم. دوی وایي که سوله ایزو وختونو ته څوک پام ونه کړي نو د هغو سفارتونو دروازې به وتړي چې د افغانستان په جګړه کې د ښکېلتیا او لاسوهنې ګمان پرې کیږي. طالبه امو طالبایی که ما درام یا مدیم کلی طالبه را که می دیدیم اونا کلیش آمده است که بسول ما هم آمده است. د سولې د ولسي کاروان غړي څبان د یوه میاشت مخکې له هلمند څخه کابل ته پلی راغلي او د هغو سفارتونو مخې ته یې خیمې وهلي چې ګمان کېږي د افغانستان په سوله او جګړه کې مهم رول لري. له نامسؤوله وسلوالو سره د اړیکو په تېر د کاندیدانو له نوملړه د 15 کاندیدانو ایستلو پرېکړه وروستۍ نه ده. د ټاکنیزو شکایتونو کمیسون وایي ښایي ځینې حذف شوي کسان په وروستي نوملړ کې بیرته شامل شي. د ټاکنو څارونکي بنسټونه وایي د ټاکنیزو شکایتونو کمیسون یوازې په تخنیکي برخه کې د څېړنې دنده لري. هغه کمیسون چې له غیر مسؤولو وسلوالو کسانو سره د کاندیدانو د اړیکو څېړنه یې کوله 15 کسان یې د کاندیدانو له نوملړ څخه ایستلي دي. د نوملړ څخه د حذف شوو کسانو یو شمېر یې په کابل کې غبرګون وښود او دا پرېکړه یې وننګوله. یقینا هر نوع تصمیم و برنامه ای که در این کمیته خاص انجام شده، این برنامه برنامه سیاسی توأم با سلیقه های سیاسی از جانب حکومت بوده. اینا میخواین که یک تعداد مجاهدین از لج دور کنن و کسای را در پارلمان بیارن که اونیم غربی باشه و نیم افغانی نیم افغان باشن که هر رقم دول میزنه یا برش بازی کنه. ما مجاهدین، این خاک خاک مجاهدین است. دا بالکل غلطه فیصله ده، ناجایز کړي، موږ سره ظلم کړي، موږ په هیڅ قسم دا فیصله نه منو. د ټاکنیزو شکایتونو کمیسون وایي چې له نامسؤولو وسلوالو کسانو سره د کاندیدانو د اړیکو د پلټونکي کمیسون پریکړه وروستۍ نه ده او ښایي ځینې کسان په نوملړ کې شامل شي. تنها بر اساس تصامیم کمیسیون شکایات انتخاباتی است که افراد از لیست حذف میشه به لیست باز میگردد و تصامیم را که کمیسیون ویژه گرفته هنوز هیچ نهایی نیست و تا زمانی که ما روی از او تصمیم نگیریم کسی از لیست حذف نمیشه و به لیست باز نمیگردد.
د ټاکنو څارونکو بنسټونه وایي چې د ټاکنیزو شکایتونو کمیسون یوازې تخنیکی مسایل څېړلی شي او له غیر مسؤولو وسلوالو سره د کاندیدانو د اړیکو موضوع د ځانګړي کمیسون دنده ده چې ترسره کړې ده. کمیته خاص هست که موارد جرمی و موارد حقوقی را بهش رسیده میکنه، ولی کمیسیون شکایت انتخاباتی به صورت خاص تنها موارد را میتونه مستقلانه قضاوت بکنن و به هر حال پیگیری بکنن که او مربوط به مسائل تخنیکی میشه و به هر حال جنبه جرمی و حقوقی نداره. در ټاکنو خپلواک کمیسیون د ټاکنیزو شکایتونو له کمیسیون څخه غواړي چې هر څومره زر د کاندیدانو وروستی نوملړ دوی ته وسپاري. د خلکو د محور رئیس رحمت الله نبیل وایي حکومت د خلکو د امنیت په ساتنه او له اداري فساد سره مبارزه کې ناکام دی. د وایي اوس په سیستماتیک ډول فساد روان دی او ستر مفسدین آزاد ګرځي. نبیل ادعا کوي ولسمشرۍ له راروانو ولسمشریزو ټاکنو مخکې ځینې لویې هیوادنۍ پروژې معامله کړي دي. له آریانا نیوز سره د افغانستان د خلکو د محور رئیس رحمت الله نبیل د ملي والی په حکومت سخت نیوکې وکړې او زیاته یې کړه چې حکومت له خلکو سره کړې ژمنې هیرې کړې او سیاسي او سلیقوي معاملو ته یې مخه کړې ده. آیا د امنیت بهتر شده؟ نه خیر. آیا وضعیت نیروهای امنیتی ما بهتر شده؟ نه خیر. اقتصاد ما بهتر شده؟ نه خیر. وضعیت ما در منطقه بهتر شده؟ نه خیر. یعنی به کدام وضعیت وحدت امنیتی وحدت ملی ما بافتای اجتماعی ما بهتر شده؟ نخیر. در چه صورت ما میتونیم یک کسی را قهرمان بگوییم؟ آقای نبیل وایی چه له ولسمشریز و ټاکنو مخکې ولسمشر غنی یو شمېر پروژې معامله کړي چې وکولی شي په راتلونکو ټاکنو کې د خلکو رایه پرې ترلاسه کړي. بعضی قراردادها قبل از انتخابات ریاست جمهوری معامله شده. مثلا قراردادهای بعضی زمینا رو ما شما کدام زمین؟ مثلا زمین نزدیک میدان اوی را فرزن شما شرکت الکوزی او را همه ما شما خبر هستیم. ای که به چی نیت شده بود او را مردم میفهمن و فعلا او زمین در چی وضعیت قرار داره و بهتر است که خود مطبوعات را پیدا کنن. اما به این چندین مثال در ارتباط وجود داره. فرزن بعضی بستای پیش از پیش چیز شد که خب با ما اینقدر کمک کنید در کمپاین ها، ما بس فلان وزارت و فلان پوزیشن امریتان میتیم. تر دې مخکې یو شمېر پخوانیو چارواکو د ملي یووالي په حکومت ورته نیوکه کړي دي، خو حکومت دا نیوکه بې ځایه ګڼي او له نیوکه کوونکو غواړي چې که د شرایطو د ښه کولو لپاره کومه طرحه لري له خلکو او حکومت سره یې شریکه کړي. تاسو بیا هم ښه راغلاست وایم. دا هم څولاند بهرني خبرونه. د روسیې یو هلیکوپتر د دغه هیواد په سایبیریا سیمه کې غورځېدلی ده چې له امله یې 13 کسان وژل شوي دي. د روسیې د بیړنیو حالاتو وزارت ویلي چې دا پیښه نن سهار د اګارکا د ښار په 130 کیلومترۍ کې شوې ده. دغه وزارت د دې پیښې په اړه نور جزئیات نه دي ورکړي. روسیې رسنیو ویلي چې د دې هلیکوپټرې د غورځېدو په پیښه کې د عملې 3 کسان او 15 سپرلۍ وژل شوي چې په سمدستي توګه د پیښې علت معلوم شوی نه دی. په ایران کې د روانو اقتصادي ستونزو په وړاندې د خلکو مظاهرې دوام لري. په ټولنیزو شبکو په خپرو شویو ویډیوګانو کې ښکارېږي چې په مرکز تهران او یو شمېر نورو ښارونو کې سلګونو کسانو تېره شپه هم اعتراضونه وکړل. د ایران خلک د ایراني ریال د بیې د ټیټېدو او نورو اقتصادي ستونزو له امله په غوسه دي او له اوو ورځو را په دې خوا یې په مظاهرو لاس پورې کړی دی. رپورټونه وایي چې په تهران کې د مظاهره چانو د مخنیوي لپاره زیات شمیر پولیس ځای پر ځای شوي دي. د امریکا متحده ایالاتونو له روسیې غوښتي چې پر شمالي کوریا د ملګرو ملتونو لګیدلي بندیزونه رعایت کړي. واشنگتن وایي مسکو د بندیزونو پر خلاف د شمالي کوریا کارګرانو ته د کار تازه جوازونه ورکړي دي. د امریکا عالی رتبه ډیپلوماتانو پرون دا غوښتنه په داسې حال کې مطرح کړه چې د وال سټریټ ژورنال ورځپاڼې وړمه ورځ راپور ورکړ چې مسکو د شمالي کوریا په زرګونو کارګرانو ته په روسیه کې د کار زمینه برابره کړې ده او هغوی ته یې د کار جوازونه ورکړي چې ظاهرا له بندیزونو سرغړونه ده، خو روسیې دغه رپورټونه رد کړي دي. دا هم اقتصادي خبرونه. کابل کې د نباتي ناروغیو د تشخیص د کرنیزو او حیواني محصولاتو او کیمیاوي سرې د کیفیت معلومولو لابراتوارونه فعالیږي.
مسئولین وایي دغه لابراتوارونه په بادامباغ کې فعالیږي چې په شپاړسو برخو کې فعالیت کوي. د لابراتوارونو لپاره د بدنی کار بشپړ شوی چې 400 میلیون افغانۍ لګښت پرې راغلی دی. مسؤولین وایي چې د کرنیزو لابراتوارونو دغه کمپلکس به په دوو میاشتو کې په ټولو وسایلو سنبال شي او په کار به پیل وکړي. دغه لابراتوارونه به د کرنیزو او حیواني محصولاتو د کیفیت جوازونه ورکوي او توکي به په معیاري ډول معاینه کوي. این کمپلکس تقریبا شامل 13 لابراتوارهای فرعی می باشد که در سه بخش اساسی آزمایش کیفیت تولیدات زراعتی و میوه‌جات، در این زمان آزمایش کودهای کیمیاوی و امراض و آفات نباتی توسط لابراتوار انجام می شود. د سوداګرۍ خونی مسؤولین وایي چې دغه ډول لابراتوارونه باید د هیواد په کچه ډیر شي تر څو د محصولاتو د کیفیت ستونزه هواره شي او د نباتي ناروغیو تشخیص وشي. برای ظرفیت ستاندرد صادرات ما و واردات ما خصوصا مواد زراعتي ای باید به تجارا و به سرمایه‌دارا داده شوه و در هر زون یک لابراتوار منظم جور شوه. در امو زون در امو جای باید سرتیفیکیت گرفته شوه و خلاص شوه. اقتصادی کارپوهان وایي چې د دغه ډول لابراتوارونو له فعالېدو سره به خلک په کورنیو محصولاتو باور وکړي او بازار به یې وغوړېږي. نگرانیهایې کې تجار و متشبثین منجام میتن که نبود تعداد زیاد از این مراکز در ساعات مختلف ضرورت است، یه هم دقیق نگرانیش جالب است، هست، درست است، ولی به یک بارگی چنین نیاز نمیشه که مرفوع شود. مهم یک گام است، گام ناکافی است. سوداګر وایي چې د پرمختللو لابراتوارونو د نشټوالي له کبله څو ځله د دوی محصولات او تولیدي توکي له بهره مسترد شوي او سخت زیانونه یې لیدلي دي. د عامې روغتیا، لوړو زده کړو او اقتصاد وزیرانو بلخ ته په سفر کې چارواکو سره په پرمختیایي پروژو خبرې کړې دي. د بلخ د والي ویاند وایي دغو وزیرانو د روغتیایي چارواکو او تحصیل د کیفیت ښه والي ژمنې کړې دي، خو د ولایتي شورا رئیس دا سفر تشریفاتی بولی. د عامې روغتیا، لوړو زده کړو او اقتصاد وزیرانو بلخ ولایت ته سفر کړی دی. دغو وزیرانو د بلخ مالی چارواکو سره ژمنه کړې چې د تحصیل د ښه والي، د روغتیایي خدمتونو د کیفیت د لوړولو او نورو پروژو په عملي کولو کې به هڅې وکړي. دغو وزیرانو د نهو پروژو د پرانستلو په موخه سمنګان ته هم سفر کړی دی. اساس پلان انکشافي ولایت بلخ وعده های از جانب وزارت های محترم، وزرای محترم سپرده شد تا در قسمت پلان های انکشافی و برنامه های استراتژیکی ولایت بلخ در راستای وزارتخانه مربوط با ولایت بلخ همکاری خواهد کرد. د بلخ د ولایتي شورا رئیس د وزیرانو دا سفر ګټور نه ګڼي. هغه وایي د محصلینو د لیلیې او په پوهنتون کې د اوبو د نشتوالي ستونزه یې د لوړو زده کړو له وزیر سره شریکه کړي، خو هغه ورته پام نه دی کړی. ما فکر میکنم که ما بسیار با صراحت و با جدیت مسائل با وزیر محترمشون مطرح کردم و تا جایی که برداشت من است چندان باورمند به عمل کرده بخشای عملی روان نیستم. دغه وزیران په بلخ کې تر درې ورځو تیرولو وروسته کابل ته ستانه شوي دي. خدا چې کړې ژمنې به یې څه وخت عملي شي وخت به یې روښانه کړي. د افغانیو پر وړاندې د یو شمېر بهرنیو پیسو بیې یو امریکایی ډالر دواوی افغانۍ لس پوله، یو یورو درې اتیا افغانۍ دېرش پوله، د اماراتو یو درهم نولس افغانۍ پنځه پنځوس پوله. زر ایرانی تومان و افغانۍ نوي پوله، زر پاکستانی کلدار پنځه سوه دوه نوي افغانۍ او زر هندۍ کلدار یو زر شپېته افغانۍ. د هوا د حالاتو اټکل. تمه ده چې سبا به په پلازمینه کابل کې اسمان شین وي، د تودوخې لوړه درجه اته دېرش ټیټه یې شل، هرات کې لمر د تودوخې لوړه درجه اووه دېرش ټیټه درویش، مزار شریف کې هم لمر د تودوخې لوړه درجه نهه دېرش ټیټه یې پنځه ویشت، ختیځ جلال آباد کې لمر دی د تودوخې لوړه درجه څلور څلوېښت ټیټه دېرش، کندهار کې هم ښایي لمر وي د تودوخې لوړه درجه یو څلوېښت ټیټه پنځه ویشت، او غزنی هم لمر د تودوخې لوړه درجه اووه دېرش ټیټه شپاړس. په پاریانا کې د خبرونو پای تر دې دمه مو له ملکیه مننه.